السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جي ویلکم اینڈ بخیر را ویلی ٹو مائی نیو ویلاگ زینو مانک بر سرکانی تاسو بر سرکانی ویلاگ امید درم ټول برو جوړ او دغه کو بزو کې به نن راغنه ما زموږ را دلی سرکانی موبایل اوپننګ سرمانی دا سره او پروگرام به شروع کیږي دا نور مرګری هم راغلی میډیا والا السلام علیکم السلام علیکم سری څنګه لخې پوزیشن خره صحیح حساب کتاب دې سره راغون شوی دا زموږ مرګری مرادری سرکانی سره د دکان افتتاح را پرانستنا ها اې تر غلی او د مخکې مدروډ باندې انت نشب شو د مهان مارکیټ بسم الله الرحمن الرحیم جزاك الله جزاك الله یا الله او بیا الحمدلله افتتاح هو شو دا اینا بعد د روټه پروګرام دی دا ګی څه پوزیشن دی در ماشا الله دا نوی دکان د خیر ګلاب شو زنګ مرګره دی جی سرکانی او ډیر په خپل فیلډ کې ډیر ماهر سړی دی او الله دې په کاروبار کې خیر او برکت واچي الله دې مخ کې طاقت او توفیق نصیب کړي سر ده زیات ان شاء الله زنګ دوغان به سړی کې خیر جی او زسه شه پروګرام دی دلته دا هغه صدقه کړی دا او دا صدقه دې الله قبول منظور کړي الله دې ولا وس ورکړي چې نور هم دا څه کوي د خیره بسم الله وبركات الله ستاند نو بګي پټي اوچت کوه چاولی سنگ دینا حق دے گو رہا نہیں دیکھ کریں ساز دا کور رہا با پتہ ہو لے گی دا ساز دا کور چاول بکل خرو چکر دویم وادی راستہ ہو بڑا می گنا انشاءاللہ اندا سے شے یار تا سو چل ہم دو سر انی موئی تاس کینے ور روٹے ور بیا دے سمجھے السلام علیکم ٹول نڑو میں نومن اکبر سرکانی ستا شکریہ ادا کرو او ماشاءاللہ منگا دا ایس ایم زیڈ سرکانی موبائل زون افتتاح په آدم خان مارکیټ کاټلنګ کې وکړه دې نه وړاندې زموږ په مدو روډ باندې دا دکانو او چونکې دغه دینه موږ شفټ یې وکړو دلته بیا یو پیره موږ افتتاح وکړه ځکه چې زه زموږ لپاره نوی شو سیټ اپ فضول دی موږ تیار سیټ اپ اخیستی و چونکې زه زموږ لپاره نوی دی نو موږ په دې وجه باندې افتتاح وکړه او ان شاء الله زموږ سره هر قسم اکسیسریز سامان او زړې موبایل ان شاء الله اوس دې ټایم کې خوښ کړه نوی موبایل موږ سره انډراید نشته رې خو زموږ زر تر تر ان شاء الله چې نوی موبایل موږ سره بده کې اویلیبل دي او دغه چې کوم ریپیرینګ هغه سیستم موږ سره موجود دی دغه نه علاوه ایزی روډو او ایزی پیسا دغه سیستم موږ سره شته رې او موږ په خاصه توګه باندې چې کوم چې تعلق زموږ د میډیا سره دی نو سمرا چې کلاسیفایډ اشتهارات وی اخبار د پاره یا نور چې کوم دلته لوکل کوم خبرونه وی چا سره پروګرامونه وی سوشل میډیا د پاره نو موږ به دې ټول ارس باندې نه کوم موږ مینج کوو ان شاء الله ولیکې ما سره یو کاریګر دې پیرنګ او یو سره سیلمن دی او زه په خپل باندې هم په دې دکان کې موجود یم ها بیا بس الحمدلله افتتاح سره تور رسیدا او امید لرم چې دا ویډیو بس تاسو خوښ شي او کم کسان چې د دې علاقې د کارننګ علاقې نو تاسو چې د موبایل مطابق څه پکار وي هاند فری چارجر وغیرہ نور چې څه پکار وي نو د مراد علي سرکانی سره اس ام زد موبایل سره تاسو رابطه کوي شي نو د دې دکان پته ده مراد د دې دکان پته ده ادم خان مارکیټ نیز شہزاد بک سیلر او لنکو جوړه ته مخامخ نو امید لرم دا ویډیو ستاسو خوښ شي راتلونکي ویډیو پر ستاسو غوښتنې اجازه ده الله په امان